روغانه بابا وای به حرکت چې هستی غواړي فنا شي، به حرکت چې هستی غواړي فنا شي، دغه خپل کاهلی ورته سزا شي. حالات هم د سړی فکر کړي حالات ته، حالات هم د سړی فکر کړي حالت ته، بعض وخت کې لار په خپل راهنما شي. د رڼا د کورنا باتور یوسفزی یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر دی. منګه یو کړی شروع کړی وه چې د پښتو د لیک دود په حواله باندې منګه د باړګلۍ چې کومې فیصلې شوې وې منګه تر 11 فیصلې پورې را رسیدلی او منګه ډېر په تفصیل سره هغه فیصلې تاسو ته وې چې په هغې کې زموږ د ډېرو زده کړو یا د زده کوونکو د دغه شاګردانو په هغه لیکلو کې هغه غریبانان ډېر د شک او د دې ښکاري. نو منګه دا هڅه کړې ده چې په دغه لیکلو کې چې کمې خبرې راځي هغه باریکات راځي د ډېر حده پورې منګه د هغې د حل کولو کوشش کوو. بیا به هم دغه پوره نه وي ځکه چې زمونږ د مورنۍ ژبې لمن ډېره فراخه ده او په هغې کې به وخت په وخت باندې موږ نور زده کړې هم کوو. خو موږ د دغه فیصلو دغه کړۍ شروع کړې ده. نو په تیر کلاس کې ما د 11 فیصلې پورې تاسو ته لږ په تفصیل خبره کړوه. نن به موږ په 12 فیصله باندې خبرې کوو او دغه 12 فیصله تاسو په دغه سکرین باندې نه چې دغه 12 فیصله ډېره زیاته لنډه ده او هغه الفاظ ز تاسو ته وایم چې ګاپ په منګه په کونډه باندې لیکو. هغه الفاظ دا دي تاسو که ګورئ په دغه شیشه باندې چې ګاپ په کونډه لیکلی شي. دا 12 فیصله ده او دا ډیره لنډه فیصله ده. د دې وجه دا ده چې د ډیر وخت پورې په افغانستان کې دغه ګاپ هم په دې طریقه باندې لیکل کېدو لکه دا ګاپ منګه دغه لهجه یا دغه د اردو رسم الخط چې دی نو منګه په دې دوو باندې لیکو. او منګه که تاسو یاد شي نو منګه د الف ب په تورو کې دا ویلو چې د فارسی چې کم څلور توري دي نو په هغې کې یو دا ګاپ دی. دا ګاپ د فارسی توری دی. نو دا به منګه په کونډه باندې لیکو. لږ به زه ستاسو هغه زړو کلاسونو طرف ته به زه تاسو لږ د بو کوشش وکړم. اصل کې د کونډې دا کم توري چې دي دا زموږ سره 5 دي. 3 توري چې کم دي هغه د هندۍ دي لکه ټې اړې او ډال. دا 3 کم توري چې دي نو په دې باندې منګه دا د هندۍ توري دي او په دې لپاسه باندې منګه توی لیکو. توی وس په پښتو کې دا توی په توري لپاسه نشته. کله چې هم منګه لیکل کوو نو دا به منګه په کونډه لیکو. یو خو دا شوه. دا 3 د هندۍ ژبې توري په پښتو کې شامل دي. دا ګاپ بنیادی طور د فارسی ژبې توری دی او دا به منګه په دې باندې نه لیکو، دا به منګه په دې کونډه باندې لیکو. په د افغانستان او لیکوال اوس هم د دې فیصلې نه وروستو په دې خبره متفق دي چې موږ به دا ګاپ په کونډه باندې لیکو. موږ به هم دلته کوشش کوو زمونږ د دغه شاګردانو دپاره کم چې د پښتو دا رسم الخط زده کوي د پوهانو نه او د لیکوالانو نه په ډېر معذرت سره ځکه د هغو په مخ کې زمونږ هیڅ قسمه حیثیت نشته. خو موږ د هغه خپلو د کالج یا د یونیورسټۍ د سټوډنټانو دپاره لګیا یو د دغه شاګردانو دپاره چې هغه د زده کولو کوشش کوي. نو منګه د هغو دپاره دا کمې بنیادي خبرې چې دي موږ کوشش کوو چېرې دغه لږه ډېره هڅه چې دا کیدای شي چې موږ د مورنۍ ژبې د ترقۍ دپاره یا د هغې د زده کړې دپاره هغه خپله برخه پکې واچو. نورې به ډېرې کمیانې ډېرې خبرې وي نو په هغې کې به موږ دغه تمه لرو د دغه پوهانو نه لیکوالانو نه چې زموږ وخت په وخت باندې لارښودنه کوي، موږ ته راهنمایي کوي، موږ ته مشورې راکوي. نو موږ به چې چېرته هم لیکل کوو دا خبره به موږ په ذهن کې یاد ساتو چې موږ به دا ګاپ په کونډه لیکو. یو دا شو. دا خو 12 فیصله ده. په دې کې نور دونه وضاحت ته ضرورت نشته. دا اوس په افغانستان کې هم
او زمنګ په پښتونخوا کې د یوسفزو په حصہ کې چې کم د خټکو لهجه ده یا زمنګ د یوسفزو لهجه ده زمنګ چې کم لیک دود ده هغه به منګه په دې کونډه باندې لیکو بل د کونډې چې کم درې توري دي هغه د هندۍ دي ګاب د فارسی ژبې ده او دا درې توري چې دي د کونډې دا د هندۍ دي یو بل زمنګ سره په دغه فیصلو کې نول په نون توري پسې نول چې دا د پښتو د الف ب تورو په دغه ترتیب کې شپږ دیرشم تورې ده نو د دې خپل یو اوازو نو دا به هم موږ په کونډه لیکو دا 15 شو ګاف فیصله د 12مه د باړه غلۍ چې دا به موږ په کونډه لیکو د هندۍ د غدرې توري چې دي ټ اړې او ډال دا به موږ په کونډه لیکو یو نول د دې نول دا وضاحت هم ما دې ته راوستو چې زموږ سره په لیک دود کې دا په دویم دریم نمبر فیصله کې و د هغې په یو ضمني تفصیل کې و خو ما دې ته دا د دې تفصیل مې دا ساتو اصل کې دا یو مرکب جوړیږي دا د نون او دړې د دغه مخرج نه په مشترکه تور ادا کیږي نول خو په پښتو کې د دې خپل مخصوص توره ده او په هغه کلاسونو کې ما تاسو ته ویلو چې بایزید انصاری په خپل الف ب تورو کې د نول هم استعمال او دا دغه په دغه الف ب تورو کې دغه وجه دا لکه اوس منګ لیکو مثال کون لګ داغه ما تفصیل نور کړه خو لګ یو خبره به صرف تاسو بیا واپس د یاد دهانه د پاره کوم دا ما لیکل دی کون او کونړ نو کومنګ کون د سلیکو نو بیا به کونړ څنګه لیکو او دا دوانه جدا جدا دي دا چونکه د افغانستان یو علاقه ده او کون منګ هغه چاته وایو چې په غوګونو باندې درونی دغه شان منګه دا منګه په پانا رانا او شانا لکه تاسو کپی کری نو منګ به عام طور په دې کتابونو کې لیدل چې رانا به منګ داسې لیکلې رانا اصل کې کدا منګ جدا جدا وای نو دا د رنړا نو دا اصل کې مرکب ده نو دا منګ په دې باندې بلیکو لکه پانا شانا او رانا نو دا به منګه په دې طریقه لیکو چې دا د کونډې دا الفاظ دي دا 15 الفاظ شو دا 15 توري شو چې منګه په دې کې بدا په کونډه لیکو نو دا به زمنګ په ذهن کې چې ګاپ په منګ هم په کونډه لیکو او دا ټې ډې او ډال به هم په کونډه لیکو نول د پښتو مخصوص تورې ده چې په نون پسې ده دا په دغه ترتیب کې دا شپږ دیرشم ده نو دا به هم منګ په کونډه باندې لیکو زمنګ سره دیارلسمه فیصله د خین په حواله سره ده په لیکلو کې اکثر ډېرې مسلې پیدا کیږي چې موږ به دا خین په کم ځای کې استعمالو په ډېره ساده لهجه او په انداز کې زه تاسو ته د خین دا کم استعمال چې دی دا زه تاسو ته صرف په یو 2-3 ټکو کې وایم انشاءالله په هغې به تاسو پوه شئ خو لاول هغه فیصلې ته ځو چې دغه د باړه غلۍ په دې فیصله کې د دې فیصلې الفاظ یا ټکي څنګه دي دغه کلمې څنګه لیکلی شوي دي نو دغه سکرین ته تاسو راشئ هغه کلمې دا دي چې کېناستل نخه بخل او داسې نور ټکي به هم دغه رنګ لیکلی کیږي دا دغه فیصلې لیکل دي چې تاسو په دغه شیشه باندې نه کېناستل نخه بخل او داسې نور ټکي به هم دغه رنګ لیکلی کیږي که ستاسو یادي نو ما تاسو ته په دغه کلاسونو کې په لهجو باندې لږه خبره کړو یوه زمونږ ډېر تفصیل ما په هغې کړی او د لهجو زما جدا یو کلاسو که ډېر زده کوونکي زما زړو کلاسونو ته تاسو لاړ شئ زمونږ چې کم دغه د یوټیوب چینل دی د هاوس آف ویزډم په نوم باندې نو منګه
کوشش دا کړی دی چې منګه دغه پاغې کې محفوظ هم دي او دا منګه ساتلی دي. نو په دې کې پاغې کې ما په دغه لهجو باندې یو کلاس اغستی و. نو دغه د خټکو لهجه او د یوسفزو لهجه پاغې کې که تاسو دغه وګورئ نو بیا به ډېره زیات اسانه د دې استعمال ډېره په اسانه زه تاسو ته کوم. اصل کې د خټکو کومه لهجه چې ده نو منګه پاغې کې شین استعمالو او د یوسفزو په لهجه کې منګه خې استعمالو. کم ځای کې چې خټک د خټکو په لهجه کې شین استعمالیږي او دغه کلمه منګه په خې باندې لیکو نو په دغه ځای کې به منګ خین استعمالو. دا درېمګړی ټکی دی د شین او د خې درېمګړی ټکی چې کوم منګه په خپل لهجه کې استعمالو نو دا زمونږ سره خین دی. لکه مثال په طور منګه په یوسفزي وایو غوښه وس دغه غوښه منګ په خې باندې وایو منګ په خې لیکوی منګه په خین باندې. دا یو څو مثالونه ما تاسو ته ګوره تاسو وګورئ د سکرین ته تاسو وګورئ دا ما لیکل غوښه منګه یوسفزي دا منګه داسې لیکو غوښه وایو منګ داسې ګورئ او دا منګ لیکو داسې. وس د خټکو په لهجه کې دا د غوښه ټیک ده که نه غوښه نو چې کله دا په شین هغو استعمالوي او منګې په خې استعمالو نو مطلب دا دی چې موږ به په دغه ځای کې خین استعمالو. ځکه چې زمونږ د یوسفزو لهجه سخته ده د خټکو لهجه چې ده هغه نرمه ده. بل یو مثال ما تاسو ته لیکلی دی نښه. وس نښه منګه داسې لیکو د هغې وجه دا ده دا خین منګ ځکه دلته لیکو چې په دې کې منګه دا نقشه وایو نقشه نو چې منګ نقشه وایو او دلته منګ نښه وایو نو چې هغوی شین استعمالی او دلته منګ صرف ساده خې استعمالو. دلته به منګ د دې خې سره خین خامخا لیکو ځکه چې هغو د شین استعمال په دې کې کوي. لکه منګه دا کې لیکو که نه کې دا تاسو وګورئ کې داسې کې نو دا کې منګه ګورئ دا یوسفزي استعمالو داسې کې کښې هغوی په خټکو په لهجه کې کښې وایي کښې. نو چې کله هغو شین استعمال کی او منګه دلته شین نه استعمالو په دې کې خو چونکې خین نشته خو دا مثال دا دی چې دا خین هغوی هلته په شین باندې وایي او منګه یې په شین نه وایو. دا غوښتل او غوښتل نو دا بالکل ساده استعمال شو چې په هغه ځای کې به منګه د پښتو مخصوص تورې خین استعمالو چې هغه د خټکو په لهجه کې په شین باندې هغو ادایګي کوي او منګې په خې سره کوو. نو دا زمونږه 14مه فیصله ده چې دا ډیره ساده ډیره اسانه ده. انشاءالله په را روان کلاسونو کې به منګه د واو چې کم 13 کلاسونه منګه مشترکه اغستیو نو د واو چې کم قسمونه دي نو په هغې له به موږ انشاءالله په تفصیل سره ځو او په هغې به پوهېږو. دغه 2 ساده فیصلې شوې چې په 12مه فیصله کې د ګاب په حواله باندې ده دا به موږ په کونډه لیکو او 14مه فیصله د خین په حواله سره ده او د هغې تفصیل چې خټکې په شین باندې په کومه کلمه کې استعمالی منګې په خې استعمالو په هغه ځای کې به منګه خین استعمالو. د را روان کلاسه پورې ستاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان.